السلام علیکم ملګری، نن بیا د یوې نوې ویډیو سره زه په چینل باندې حاضر یم. که تاسو هغه پرې د میش چینل نوی سبسکرایب لوډ شئ، چینل سبسکرایب کړئ او پښتې شئ د نوې اپس د کمپیوټر د موبایل سره معلوماتي ویډیو د پوره میش چینل سبسکرایب کړئ. نن به میش د یوې داسې ډکشنري خبره کوي چې ډکشنري باندې به میش د هر څه ټرانسلیشن کړای شي. که نه میش به مخکې سټیپ بای سټیپ وښایي. میش د می پلی سټور یو ډکشنري به دلته ولیکئ، دا به سرچ کړئ، دا به ډاونلوډ کړئ. مو ډاونلوډ کړی نو زه اوپن کوم. څرنګه اوپن کې فرست دا انټرفیس په روشي دغه زه سټیپ بای سټیپ تاسو ته وښایم. دا به نیکسټ کوي، دا به بیا نیکسټ کوي، کنه دا به نیکسټ وایي. دا زیا دا زیو ملګری دا ټرن آن ورډ لاک سکرین، دا به د نشان به چک په ختم کوي. به تاسو ته لاک سکرین باندې دغه په پکچر دغه بیک گراوند نرسي کنه. زه دا ونه ختموم، بیا سٹارټ وایي. دا چې څرنګه وایي دا به تاسو ته روشي. دا ځکه فرست چې ډاونلوډ افلاین پیکیج، دا به تاسو ډاونلوډ کړئ د افلاین پیکیج. دا د یو ډکشنري کنه د دې په وجه تاسو افلاین یا تاسو چار په شکلای شئ. دا زه ډون وایم، دا مې ډون ول. دا به پوس نوټیفیکیشن د شي تاسو وینئ دا شری شو. دا چې کله ډاونلوډ شي کنه تاسو ته خپل یو بورډ درکو. دا لګیا دو د ایندا ډاونلوډ شو. کنګریچولیشن یو لیکل ویني دا افلاین پیکیج ډاونلوډ شولو. دا به تاسو ضرب وای، دا پوسې ضرب دا به ختم کیمیش. دا ختمول نه بعد به تاسو د پوس لینګویج دا دوی سره انګلیش لیکلي دي کنه. دا یو لیفت طرف ته دو، یو رائټ طرف ته. دا لیفت طرف ته هغه دو چې کیمه تاسو انګلیش لیکئ. دا رائټ طرف ته هغه دو چې تاسو اردو ته اړوئ کنه. دا وایم دا چې زه اردو کسم یو آر ډي یو اردو ډاونلوډ نو دا به تاسو ډاونلوډ کوئ. دا ډاونلوډ نشان به کلیک وکئ. دا واچ ویډیو به ټو وایي، دا به وایي. دا به تاسو سره شیر شي کنه ډاونلوډینګ. دا ځکه تاسو وینئ لګیا شو. دا به لږ ټایم وخلي. دا چې څرنګه ډاونلوډ شي کنه دا به بیا اردو تاسو په شوالای شي. وینئ دا ډاونلوډ شوله، پیرا شوله میشتره دا ډاونلوډینګ پیرا شو. ایس دا زه اردو ته مې وړوله کنه. ایندا ایس زه انګلیش ورډ سرچ کوم وینډو. وینئ دغه معنی ټول راغلي کیږي. وینډو سیم راټکی دی بل ګلاس دې ټولې معنی په اردو شروع غلي. وینئ پهلې چې اپوس انګلیش ته اردو ته مې ډاولې. دغه نه علاوه تاسو د نره ډېرې ژبې ورډز پسې سرچ کولای شئ کنه. تاسو یې کتلای شئ دا ډېرې زبان پسې موجود دي. کې زه بل ورکوم MOBILE موبایل. وینئ موبایل ولټ زه ایس د میجیک کلیک کوم. دا چې څرنګه کلیک کنه تاسو به دغه بوټ خلاص شي. میجیک تاسو وینئ کنه دا ځکه چې دغه چیډیا نشان روان سي کیم چیرته چې لیکل وي په باندې پرېږ دی. تاسو سره خپل مرضی مطابق ټرانسلیشن کو ډایرکټ په بدلوي. خو دا ځکه دوا پرمیشن دا غوړي. دا پرمیشن به میشته سي ورکوي. نه بعد پهلا لیکلی دي ډسپلی اور ادر اپس. د دا مطلب چې دا پرمیشن تاسو ورکوي بیا به دغه یو ډکشنري چې کیم پروګرام دا کیم اپ ته دا به پونره اپس شي پوسا چار کو میش په د کی سیر نشان دا سیټ پرمیشن دا به وایي. دا چې څرنګه وایي کنه ته به دلته دا ارخلوص شي دا بورډ. دا زی به تاسو یو ډکشنري په شکل سي دا به انیبل کوي. یو ډکشنري کسا دا غوډوینه دا چک نشان دا به ور کوي. دا نه به بیک شي. بیا د کیږي کلی کلی دی اکسیبیلیټي. بیا به سیټ پرمیشن کلیک کوي تاسو. دا زی به بیا ګاټ اټ وایي. دا دی ولای دا چې وایي کنه دلته به تاسو په انسټال سرویس شي دا به خلاص کوي. دا شی به یو ډکشنري تاسو وینئ کنه دا آف تو دا به آن کوي. دا اپ انیبل کوي.
دا چې انیبل کوي الاو باندې وی کلیک کوي اس په بیک شي دي ځینه بیا زه بیک کېږه دي ځینه ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਸਕਰੀਨ ਲਿਫਟ ਤਰਫ ਤਲਮਾਨ ਸ਼ਿਕਨਾ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦਾ ਸਕਰੋਲ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦਾ ਦੇ ਇਮੇਜ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦਾ دا غدا دا زه وایم دا شي ترډ لینګویج وایم دا د میجیک لینګویج دو انګلیش تو یوه زه اردو ته اړوم که نه دا لیفټ وله به پرېږدې رایټ طرف ته به اردو ته وړوي دا چې اردو ته مې وړوله که نه دا به د انګلیش لیکل وي بیا د میجیک په ذریعه باندې اردو شي ټرانسلیشن کی په ایزی طریقه سره سوکا سره زه هیڅ کسه دا ټرانسلیشن کو که نه ویني دا چډي نشان باندې ونیو کسه لوډینګ یې وکړو دا یعنی اردو ته لیکل وړول که نه دا سیخ په سیخه به تو سره میجیک باندې دا میجیک ته که نه د هغې به دا سکرین شي تو سره هغه موجود وي سکرول نشان دا چې څرنګه یا ګوته باندې رانیسئ کوم ځای کې لیکلی وي زه یې دریم میسج ته میسج چې دا هغه دې وینې نشان مې ورته راوړو که څه دا یې وډول اردو ته ویني دا وا د نن ورځې ویډیو انشاءالله په بله ویډیو شي به بیا میلاویږي خو اینا مخکې که تاسې هغه پرې د جهانزیب لرنینګ ان پښتو چینل نوي سبسکرایب کړی تاسې دا سبسکرایب کړئ او په پښتې شی زده کړه وکړئ